orbital magnetic moment څنګه چې موږ وایو د سپین magnetic moment دغه شان موږ اټم چې موږ کنسیډر کوو چې په اوربټ کې تاویږي په اټم کې شیل کې او هغه فکس انرژي ده according to Bohr atomic model کنه نو هغه الکترون چې رواني مطلب دا سیده ده چې لکه کرنٹ چې رواني په لوپ کې او هغه خپل میګنیټک موومېنټ لکه څنګه چې دا شو کړم موږ اگزامپل کې دا ډایګرام دی چې پای کې الکترون دی داسې په کرنٹ موشن کې ویلاسټي داسې روانه او کرنٹ په داسې ډایرکشن کې دی نو دا انګولر موومېنټم چې دی اربیټال انګولر موومېنټم هغه لنګ زی سره الاین دی او دته میو چې دا چونکه وته انټي پیرلل نو لاندې باندې میو اربیټال دا اربیټال میګنیټک موومېنټ نو ګوره نو دا غي د وجې د څنګه چې سپین دی وسره نو دغه شانتي د الکترون د موشن د وجې په اټم کې ورسره سدي اډیشنل اربیټال انګولر موومېنټم چې هغه موږ ریپرزینټ کوو د ال او سبسکرپټ کې وسره او ار بي ولیکو اربیټال او دی اربیټال اسوسییټډ وذ ال اربیټال دی اربیټال د وجې انګولر موومېنټم د وجې وسره اربیټال میګنیټک موومېنټم دی او هغه ایکوال دی میو اربیټال از ایکوال ټو ماینس ای ډیوایډ بای 2m او ال اربیټال انګولر موومېنټم نیگیټیو ساين بیا شو کیمته چې دا میو اربیټال magnetic moment چې د orbital او orbital angular momentum د دوه سره اپوزیټ ډایرکشن کې نان کوانټم ډیریویشن موږ دا چونکه کوانټم کې نیو کنده خو دا electricity and magnetism topic کې موږ وایو دا نان کوانټم ډیریویشن چې دی almost هغه سره ریزلټ بالکل موږ شانتي کلاسیکل ریزلټ موږ داسې راوځي الکترون چې موږ دا الکترون چې کله ته هو ایگزیکټلی شانه دی بس موږ کنسیډر کړل چې صرف ایکویشن ورغوس اوس دا اټم موږ کنسیډر کوي چې دا کله ته الکترون د نیوکلیس دی دا الکترون داسې روان دی داسې نه کني بیا دا کوانټم نه بغیر نه ایکسپلین کیږي ته دا کلاسیکل ډایرکټ اپلای کوي خو نشي اټامیک لیول ته موږ بس جنرال یو کنسیډر کوي چې الکترون دی په سرکولر پات کې موشن کی او ویلاسټي سره کانستانټ ویلاسټي وی سره روان دی او دا ډیسټنس چې دی فرام سنټر ار دی او کاونټر کلاک وایز روان دي سیمیلر د کرنٹ لو مطابق چې په لچ میو اوربیټال موږ سره ایکوال لسو آی ا یا ان آی ان ان از ایکوال ټو 1 نو آی ا را سره ایریا چې دا پای ار سکوير د لوپ او آی چې دا کرنٹ دی د میو ډایرکشن چې دا سره ډاونورډ دی تاسو څنګه اکارډینګ ټو فګر څنګه فایند کومه بای رائټ هاند رول ته پته چې اس از ایکوال ټو کرنٹ چې دا ایکوال دی کیو بای ټی کیو موږ سره چارج الکترون دی کنه ای بای ټی راغی او اس از ایکوال ټو وی ټی موږ ته پته ده فرام میکانکس چې اس ایکوال ټو وی ټی ده نو ټی تی پاتې کا او ټی از ایکوال ټو څه بشي نو اس ډیوایډ بای وی اس موږ ته پته چې دا ټول ډیسټنس سره دا سرکمفرنس اف سرکل 2 پای ار ما سره ټی از ایکوال ټو پای ار ډیوایډ بای وی راغی امه دلته پټ کو د ټی په ځای ما سره راغی چې آی از ایکوال ټو ای ډیوایډ بای 2 پای ار ډیوایډ بای وی د ایکویشن ما سره د کرنٹ پر راغی دا کرنٹ به راواله ما او د ایکویشن کې به پټ کمان ما سره راغی اوربیټال میګنیټک موومېنټ از ایکوال ټو آی ا از ایکوال ټو ای ډیوایډ بای 2 پای ار ډیوایډ بای وی او انټو او ایریا موږ سره صحیح کول پای ار سکوير کنه پای ار سکوير راغی پای کټ شو یو ار د سره کټ شو ما سره له پی وی ار ډیوایډ بای 2 دا راغی ما سره اوس موږ ته پته ده چې د انګولر موومېنټم موږ سره ایکوال ال از ایکوال ټو ار کراس پی یا ام وی ار ساين تیټا دا چونکه تیټا سره ار او وی دواړه سره یو بلتا پرپندیکولر دي کنه ساين تیټا چې دا 90 راځي او ایکوال 1 ده موږ سره صرف ام وی ار راغی موږ سره ام دلته کې نشته موږ ام وی ار پکار دی ملټیپلای او ډیوایډ بای ام وکړو ما سره ای انټو ام وی ار ډیوایډ بای 2 ام دا راغی او ام وی ار موږ ته پته چې دا د انګولر موومېنټم ایکوال دی کوم اوربیټال میو اوربیټال میګنیټک موومېنټ از ایکوال ټو ای اوربیټال انګولر موومېنټم ډیوایډ بای 2 ام د ایکویشن راغی ما سره او چونکه انګولر موومېنټم چې ډایرکټډ اپورډ دی په بر ډایرکشن کې اپوزیټ دی دا ته میو ته وګوره ما سره راغی چې اوربیټال میګنیټک موومېنټ از ایکوال ټو ماینس ای اوربیټال انګولر موومېنټم ډیوایډ بای 2 ام نیگیټیو ساين ماته څه شو چې د دوه بل ته اپوزیټ ډایرکشن کې دی orbital angular momentum چې دی دا موږ ډایرکټ نشو میجر کولی صرف د کمپوننت along any axis موږ فایند کولی شو سپوز ما along z axis فایند کو نو l orbital along z axis is equal to ml h cut یا ml h divided by 2 pi ml چې د orbital magnetic quantum number دی او the values چې دی minus from minus ml to plus ml کې دي 0 plus minus 1 plus minus 2 up to largest value چې کوم allowed value ده suppose پر electrons دا چې دا راځي تاسو سره د کل شورنګر equation تاسو د هایدروجن اټم لپاره سوال کې هغه کې تاسو سره دا راځي خو پر electron چې دی ما سره چې موږ orbital along z axis is equal to minus ml e h cut divided by 2m دا راغی او negative sign the opposite direction the wajh or in terms of Bohr magneton mu orbital along z axis is equal to minus ml mu b دا راغلی مثلا چې کله یو اټم په میګنیټک فیلډ کې ایکسټرنل میګنیټک فیلډ کې کیږي نو هغه سره یو انرژي اسوسییټ کیږي او هغه انرژي به د په اوربیټال میګنیټک موومېنټ باندې ډیپند کیږي چې د څنګه اورینټیشن د شوی آیا دی مته پیرلل دی کنه انټي پیرلل دی او ماته پته چې انرژي از ایکوال ټو ماینس میو ډاټ بی او میو چې د موږ سره میو اوربیټال دی او ایکسټرنل میګنیټک فیلډ دی چې ماینس میو اوربیټال او بی ایکسټرنل شو او ډاټ ختم شو مطلب دا چې دا ته پیرلل دی او انرژي چې ما سره کم ده ځکه چې ماینس ده
ویسټ انرژي دا رااله او اوربیټال چې دا موشن د الکترون د دې کلاسیکل ایکسپلینیشن یې لاګ نشته ځکه چې دا عام لاز نه ایکسپلین کی څنګه چې سټارز نه چارچا پیره چې پلانټس روان یا سن نه چې موږ ارت مارس او وینس جوپیټر سیټرن وغیرہ تاویږي نه دا او د ګریویټي د وجې دي دا چې د الکترومغناټیزم دی explanation د classically نشته او دا explanation صرف سکی quantum mechanics laws او rules of quantum mechanics او still چې د quantum mechanics perfect لا نه اوس په currently دا کوم 3 successful quantum field theories دي quantum electrodynamics for electromagnetism او quantum chromodynamics for the strong interactions of nucleus کې چې کوم quarks کې دي او بل چې د quantum flavor dynamics یا electroweak theory کوم weak force explain کی نو دا درې کوانټم فیلډ تیوري دا سکسسفل دی خو زبردست کار کوي سوای ګریویټي سټانډرډ ماډل کې چې دا درې معنی پکې انکلود دي سوای ګریویټي نو او سټیل چې کوانټم فیلډ تیوري لا سره یو سټانډرډ ماډل پرفیکټ دی نشته چې هر څه ایکسپلین کوي مطلب دا کرنټلی لا روان دی خو دا چې کوم کوانټم وایو دا چې کوم ایکسپلینیشن هایدروجن ته اپلای کوي هغه چې الموست 100 years چې اولډ دی سولو نوې چې دا تیوریز کوانټم تیوریز دي نوې لپاره کوم کنفرمل فیلډ تیوري ده یا سوپر سټرینګ تیوري ده یا لوپ کوانټم ګریویټي ده هولوګرافیک پرنسپل ده بلا تیوریز دي کنه کوم کازل ډاینامیکل ټرینګولیشنز دي یا ایمرجنس تیوري دا ټول چې ماډرن تیوریز دي او کرنټلی په دې باندې اکټیو ایریاز اف ریسرچ دي او بلا کار په روان دي نو دا چې ایکسپلینیشن چې دا کوانټم فیلډ تیوریز دا ایکسپلین کولی شي صرف ځکه چې مایکروسکوپیک ورلډ چې دا از ناٹ سمپل ځکه چې دا داسې سمپل نه چې څنګه مونږ وایو او اسانه باندې پوهه کېدو علم نه دی د دې لاس چې دا ویری ډیفرنٹ دي او ډیر زیات ډیفرنٹ دي سپوز چې ما سره دلته کې یو لایټ راغی پروټون هغه ته مې بیم سپلیټر لګول دی او دا بیم سپلیټر نه چې نیم چې دلته کې نیم ریفلیکټ شو نیم چې دلته ټرانسمیټ شو دلته مته میررز لګولې دلته دواړه ته چې میرر نه ریفلیکشن شي دلته کې مته اگین بیم سپلیټر لګول دی دلته بیا لړو داسې بیم سپلیټر لګوي د یو دیسه ډیټیکټر دی نو بدلته د تراشي یو بر ډیټیکټر دی د ډیټیکټر ته براشي او زه چې دې سپوز نو ما سره چې یو پروټون راغی او دلته کې زما میجرمنټ یو ته برابر راشي نو وګورم چې دا یو پروټون دلته کې راورسېدو سپوز چې دا بیم سپلیټر چې یو پروټون مې وته انکو راغی او هغه چې سپلیټ کړل او دلته مې وته چې یو بلاک ولګو هغه بلاک چې دا سوکو ابزورب وکړو نو دلته نور لاینه لکنه نو پروټون چې نیم شو داسې لړو او داسې لړو دلته چې کوم ډیټیکټر باندې ریزلټ راځي په کار دا چې هاپو نو هغه پروټون پورې راغی او دلته چې ډیټیکشن چې او شو او برابر چې دلته ایون تا وته یو بلاک هم لګول بیا هم چې دلته کې پروټون راغی دا څنګه پوسیبل ده دا کوانټم میکانکس چې دا ډیر زیات ویرډ سبجیکټ دی او ډیر زیات کمپلیکس سبجیکټ دی او اسانه باندې پوهې کې دیم په سړی نشي ځکه چې د ریچارډ فاینمن ځکه وایي I think it is safe to say that nobody understands quantum mechanics چې دا اسانه باندې زده کېدی نشي چرېم